د سلطان محمود غزنوی دربار یو ځل لګیدل او چې پکې بزرګونو کسان ناست وو هغه تاسو کو خلکو نه چې تاسو څوکشته دي چې ما حضرت خضر علی السلام سره ملو کی د سلطان محمود غزنوی په دغه دربار کې علما کرام هم ناستو مفتیان صاحبان هم ناستو کاریان صاحبان هم ناستو خو چون کې چا هم داسې جواب نه ورنکو چې زبده حضرت خضر علی السلام سره ملو کوم په دغه دربار کې یو غریب سړی هم ناستو هغه چې دا اوریدل هغه پاسې دو او سلطان محمود غزنوی ته وویل چې زده حضرت خضر علیہ السلام سره ملاول شم خچون کې مال شپږ میاشتې ټایم راکا زب یو چله لګوم سلطان محمود غزنوی ولوی بالکل بیغام است شپږ میاشتې ټایم تاله درکم خو غریب سړی ولوی چې شپږ میاشتو کې بته زما د کور خیال ساتي زما د کور چې څومره هم خرچه ده اب ته برداشت کې زکه د ما واړه واړه بچی دي د ما ټول کور په سر باندې دي دغه ټول خرچه بته برداشت کې سلطان محمود غزنوی ولوی چې دغه نته بیغام شه خو ما حضرت خضر علیہ السلام سره ملاوکا غریب سړی لاړو چله لګول شپږ میاشتې تیرې شوې شپږ میاشتې پس سلطان محمود غزنوی خپل دربار کې وزیر الله حکم وکړ چې لا شي مالا کسرا ولای کنه چې ما حضرت خضر علیه السلام سره ملو کی اکثر چې را وستو هغه ولوی غریب سړی ولوی چون کې شپږ میاشتې هما چې لو لګوله په دې کې کار نه شو زه بوز دوباره وظایف کوم دوباره به زه چې لګوم شپږ میاشتې ټایم نور هم مال راکا او دغه شپږ میاشتې به ته زما د کور خیال ساتي زما بچو لپاره رزق ورکې زما بچو لپاره مطلب ټوټل هر څه خرچه به ته کې سلطان محمود غزنوی ولوی سید بیغم شپږ میاشتې نور ټایم هم زه تر در کوم لاړ شه بل چې لهم لګو غریب سړی تل چې له ګولې دا شپږ میاشتې دې کې نور هم تیرې شوې دي سلطان محمود غزنوی وزیر الله وی چې لاشې مال کسرا ول شپږ میاشتې خو پوره شوې دویم په دویم ځل هم شپږ میاشتې پوره شوې خلک وزیران تلې دي غریب سړی چې راوستي غریب سړی ډیر شرمنده او سلطان محمود غزنوی ته وی چې ما معاف کما ته له دروغ ویل چون کې زه یو ډیر غریب سړی ما او ما خپل بچو له رزق نشو ورکول نو ما وی ته شپږ میاشتې زما د بچو ذمہواری وال شپږ میاشتې به تا غیله رزق ور سلطان محمود غزنوی چې دا اوریدل خفه هم شو غوسه هم شو وزیر الله حکم کو چې دا سړی راونی سي سړی رانی ولې جی غریب سړی رانی ولې دی وزیرو نه تاسو کړه دی پهله یو وزیر نه تاسو کړه چې وای وزیر دل سزا ورکما وزیر ولوی بچا سلامت دل دا سزا ورکا چې دې سپول واچو زکه تعالی دروغ ولې د بچا په شان کې ګستاخی کړی دی دروغ دل ولې دې سپول واچو بل دغه ټایم په دربار کې بزرګ سړی هم ناست سپینه سپینه ګیره و خشته حسن الله پاک ورکړه و نو بزرګ سلطان محمود غزنوی لو فرمایل چې بالکل استاد وزیر ټیکو یم دا سزا ول ورکا سلطان محمود غزنوی یو بل وزیر نه هم تاسو کړه چې وای کنه وزیر دل سزا ورکم دغه ما سره دوکه کړی دروغ را لویلې دي نو بل وزیر ولوی چې دی علال کدستا پشان کې ګستاخی کړی دوکې در سره کړی دروغ در لویلې دي دی علال کده سزا دار چې دی مونږه علال کو نو هغه په دربار کې چې کوم بزرګ سړی نه سناغه ولوی بچا سلامت بالکل دا وزیر هم ټیک خبره کوي سلطان محمود غزنوی خپل وزیرانو ته پوسو کو چون کې دغه ټایم کې وسر په دربار کې یو غلام هم ناستو چې هغه نه ته پوسو کو چې وای کنه دل سزا دا ورکم هغه ولوی بچا سلامت زه خو يم چې معافه کا غریب سړی دی ستا په بادشاہي کې یو کال کې یو غریب فیملی له رزق لرونو دار ثواب خبر در تاله په ثواب ملو شو او بل طرف لکه تو ګور نستا په شان کې ګستاخی نه دراغلی که دوګه کړي دنو د کړي د درو ویل دي رستا شان او ما غرنګ شان د رستا شان کې هیڅ قسم کمی نه دراغلی نو دا خبره چې دربار کې کوم بزرګ سړی نه سپینه ګیره و نو هغه سلطان محمود غزنوی لوي چې دا غلام دې هم ټیک خبره کوي دې صحیح خبره کوي سلطان محمود غزنوی حیران شو هغه بزرګ سړی له आवाज کو چراشه چې ورغه هغه نه تاسو کو یار چې زما دي وزیرانو کومه سزا خوخه کا هغه سره هم ته اګری شو او دی غلام چې کومه سزا خوخه کا غیر سره هم تګری شو دی وجه سده نو هغه ول اول ګوره یو ستا وزیر چې کوم ابو زید سړی ول فرمل ستا یو وزیر چې کوم دی چون کې دی د کساب فیملی نه تعلق لري نو دا کساب دی د دې حلالولو سره مطلب واسطه ده نو دا وې چې دا نو دا کم غریب سړی دل دا سزا ورکه چې دی حلال کا نو دا د کسابانو دی دل هیڅ ګنا نشته غلطی د ستاره چې تا ځان سره داسې قسم وزیران ساتلی دي او دا بل کم وزیر چې کوم دی نو د چې کوم مشرانو دی بس پی ساتل ښکار به کولو نو د تعلق د سپو د خاندان نه دی مطلب دا هم دستا غلطی ده چې تا داسې قسم وزیران ځان سره ساتلی دي او بل چې دا کم غلام دستا دی د چې دا کم خبره تعلق کده د سید فیملی نه تعلق لري سید خاندان نه تعلق لري د خاندان چې کم دی په میدان کربلا کې خپل ځانونه شهیدان کړو خو د دشمن نه بدل نو اېشتل سلطان محمود غزنوی چې دا اوري د نو غلام نه تاسو کو چې تا مال په وخت ولې نه وي چې زه د سید د خاندان ایم او غلام ولو فرمایچون کې دا یو راز او دا ما یو راز ساتلو خو نن دا بزرګ سړی چې کم دی د ما دارات افشا خو نن د لزیو بل د بزرګ
بزرگ چې کوم راز دی دا الله زه هم ویم دا بزرگ چې کوم دی دا عام انسان نه دی دا یو غټه هستی دی دا حضرت خضر علی السلام دی بچا سلامت چې دا وریدل هغه حیران شو ویډیو مقصد مې دا دی د ویډیو پیغام مې دا دی ګوره چې دا یو غریب سړی ډیفنس د پاره دی یو غریب سړی بچاو د پاره حضرت خضر علی السلام سلطان محمود غزنوی دربار ته راغو چې دا یو غریب سړی ډیفنس د پاره دی یو غریب سړی بچاو د پاره چونکه سلطان محمود غزنوی چې کوم خپل هم ډیر مطلب تلاوتونه ډیر زیات عبادت کول چې زه حضرت خضر علی السلام سره ملو شم چونکه مفتیان قاریان ټول علماء راټول کایله هم وي کدا یو سکه چې ما حضرت خضر علی السلام سره ملو کې حضرت خضر علی السلام سره صرف د غریب په توسط باندې الله پاک حضرت سلطان محمود غزنوی ملو کړو جی نو دا یو شړونتي ویډیو د ویډیو کتر ډیر زیات مننه ویډیو مخکې ملګرو سره شریک کړئ جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لایک کړئ ډیر زیات مننه جی والسلام